موتوسيكل كم موتوسيكل جات كبير شو مطلب خمول ده وين؟ أنا ده كم ده أكيد كبير. وانا كا شافيه مسوي تكتر أكيد أبى لامه ولا كسر. ها بمانستان كده كم ولد جات خوفي كشدار شكار ورده وين؟ أمريكا. دي خانية ميكونيم إنجا وربعك ما. دكان داريم ميكونا. دي برونر. برونر. کورولا کورولا نه خوخی موټرسایکل خوخی نه رختیا وته د ما په کار کې چې د کار څه لري ته مشکل لري چې تا ته بچی پاتې ده پدې باندې پاتې چې پامیر خو ریز نه یان والا کدا چې پاتې وګزا وزا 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 ګان باندې خله خله ها اسکوټا نه تر خرابې مې کوي اسکوټا اسکوټا چې موټر واشه ماشاالله خو شاسي بلان اوس پکتیا پنشیر بامیان لغمان تا نه پختنه را کړه والا کوي د پامیرج دي قدر مند کتونکو السلام علیکم ستړي مشه جوړ په خیر پدې تمارو غجوړ وسېګې د جون پچاړو کې بریالي وسېګې نن د ننګرهار ولایت مربوط بنغرو بازار ته غلیو د کلکی په بلندغر باندې کنه بلندغر لیکل کیږي البته منظر غلیو او د نو واړو چې پرنګ ریکارډ کو عمران شنوار مشکو خلاص سمیم را سره د تاسو دوړ لخر غلاس ترې مشه پته ډیره مننه خوشاله اوسې بس دا خو پیل دی پرنګ بس سبکو او ډیره هڅه کوشش بس منګ دی چې تر جالب راشي خرا شي او پرنګ خو سبکو وهل باب کې غرو نه غنا او مجبې کته هم را سره زه سمیم سره ته هم خر غلاس تم پته ډیره زته مننه خوشاله اوسې ډیره زته مننه زای درولیدونکو بس موږ زو پرنګ سب کو لکه څنګه چې پژواک سی بیا دا ونه وکړه غلی وبې سود ته بنغار ته دلته به موږ د خلکو او سلام علوم ولاد خیر کی کله چې پرنګ ته زو کله چې خپل مریګ دیږي کله شو می وای کله چې پرنګ ته زو موږ په ځان باندې صورت یاسین ته کرسی وي په دې خاطر چې وهاله نو خرزک افغانان ډیر زیات تیز دی بیخیز غم لري او سره لري ټولو بس ګورې مکه زپ زارې مکه ابل خبره مزه کنه اکیمری شاله څو ورار دغه ماری پنه کنه به خبره کی ځل مې زایل سه د بیچاره بس نه غ سری ګرمه دې کیمرې مې نه وښه کلک کړه تا نه ډیر ډیر مننه چې په دریو خو د موږ ته کیمرې لګولې دا ګډ زه شو زه راځي ردونکو تاسو مر سره پاد شي موږ بس وکړو کنه ورکاګه فارش سره فارو وار دانه وانه شي دسه شاته زه پامیر هنداري قدرمن دوریدونکو د سرک پر سر د ملګری دکان ده نو ماشاالله کوله دکان ده مرکب ور سره کوم دکانداري څنګه ده سلام علیکم سړی مشي وعلیکم السلام بیادر خان جوړه سی بخیر سی ته خوبه تکرار سی والا شکر الحمدلله دکانداري از زمين جام مصرفه تاس خوشاله اوسېګي لمړی د لدونکو ته موزان ورو په نوم مسد نوم زمون نوم حفیظ الله ده از نام حفیظ الله از ولایت لغمان اول زوالی دوله شاه آمد منجا دیخانی هم میکنیم اینجا اور پاکه ما دکانداری میکنه شکر الحمدلله کمرا دا ټول کینی دیورو کمرا لا کیدره مرکه کوم دکانداری دیگه پهلن دکانداری چیز نه سبزی مبزی لگان دی منجا شکر الحمدلله پردا میشه دیگه چکنی یعنی 7 13 دیگه ها 7 زندگی شکر کمرا نه ګوري اساس مندر زخر مې وندې کې مبکرات مرکه کوم اور لا شفا خیر خډیر مرنه مکتب دلوسته ها مکتب دلوسته خو نه مکتب نه خوانه دیګه نه مکتب مې خوانه دیګه پښتو ته مې کوم ته مثال ا رقم دلز باشا ها خډیر مکتب مونږ دلوسته کنه داسه دا ولې مکتب لوسته نه ده غریبی از غربت بود دیگه مشکلات بود به همین خاطر سب اونجا که بود همین تو حالت بود جنگا بود مکتب نبود دا سنگا شده مرکتا سر کم میک دیکر شکایی خوی داو کتاب سر عزیز پوهی گم کنا خیر خیر تا
ته څوګي زلار شګا مرکه مخ را خو یار لتا ملګری نه نه ہاں دا مسلمانا کو پئی کی دغه 2000 نگا ای تو نیس کو 2000 باشا ہاں تمام گپ می زنم ای ہم حق دار گپ زنا ہے ای تو نیس دی گپ نہ زنا تنا مشکل منی ز مشکل یم از یم زندگی دار یم کاروبار و دکان ہاں ایک چیز کو برات بگو ہم نے خزا مرنم رنگونه خو به خوخی کنه کوم رنگ دی زات خوخی رنگ سفید خوش داره رنگ سفید نه دی مردم رنگ سبز میتل می رنگ سفید میتل با سیل کو دیگه باید دنیا سبز باشه سر سبز به میگن تو میگی سفید سفید چی میگونی ها موټر رنگ خو کی کوم موټر دی زات خوخی موټر کو والا هر کدامش که باشه خوب است خوب است ها موټر خوش نمیه اسکوټر خوش میه ها اسکوټر نه تو خرابی میکنی اسکوٹر موٹر باشا کو ماشاءاللہ خوب شاسی بلند ہاں پیغام دسه د هیواد وال تا پیغام امی از بیادر قان باید درس تعلیم شوا پامید ای تو نه شوا گم ای تو انجینر هستن گم قران شریف یا نه دار انجینر هستن باید مدرسه هم بخوان مکتب هم بخوان تعلیم هم بخوان گپ گوش کو باید ڈاکٹر است ڈاکٹر است قران شریف یا نه دار باید و قرآن شریف هم مدرسه هم بخوانند مکتب هم بخوانند وطن هم خدمت بکنه دیگه وطن هم جور کنه گپ گوش کن نه ایتو نیست مدرسه و مکتب دو هر دوش بخوانند او هر چیز میفهمه با قدر وطن هم میفهمه قدر انسان هم میفهمه قدر پدر مادر هم میفهمه حالی ببین مکتبی مدرسه معلوم میشه مکتبی که هست بیادر خان آخرش ایتو میگردن که یعنی هدف شما ای است که هر جواد هم مدرسه بخوان دیگه هم مکتب بخوان هم مدرسه بخوان خدمت باید بکن دیگه خدمت باید بدون خدمت گونه نمیشه ای تو به خاطر گفتم که به مدرسه ادب زیاد است امره مدرسه ادب زیاد است با مکتب ادب زیاد است هم مدرسه لمړی باید مکتب بخوان باز مدرسه بخوان سیس دیگه اول مدرسه اول مدرسه اول مدرسه دین اسلام به خاطر چی گفتن دین اسلام اول مدرسه بخانه مکتب شما با خطیش باشه شما مدرسه خواندید دیگه اندازه خواندیم دیگه به اندازه خود خواندیم اگر پیش می بردیم خوب بود خدمت نصیب همین خواد دیگه ما خواندیم نه عملگر دیگه شده یارم من برکم بخرم خیر خیر مشکل نیست یام بیادر ما چیز خدمت دیگه باشا گفتنی مواد نور کوي تاسو ول مواد نور دا سر دا خیر پروا نه درا اگر مواد والا پښتو مواد والا مې تر دې برو پښ مو سزا اینا خبر نه ګره نظریات میگیرن خیر پروا نه درا چیزی گفتنی دیگه داشته باشی انشاءالله زد سیده بس الله دی پزل وکیم کاروبار نخستی خوشحاله شکر الحمدلله نه یکم زرم مشکل هست خریدارا نمیه نه یه چیزی که نصیب خدمت باشه او میه ای تو نیست والا ای خریدار از دکان ما نامه دکان ده دکان دکان رب فهمیدی تو گپا نیست دکانداری یکم زر خراب هست نه الله میگه در هر حالت باید شکر بکشی زیاد باشه کم باشه ما او شما به شکر بکشیم تو نیست که ولا خراب است پلان ستا مرا که اون ده خراب کرا ستا مل گره خیر دیست لار شکنه لار شکنه سمو تو کن یار پروا نه داره پروا نه داره چی کاره نه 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 مزه خیر دوری که تا اتا نظریه تا ستا شوکا ورو کنه ستا زا پیغام بمرو سوڑانده که بلا بختنه با اکثر خلک د حیوانات سره ډیر مینه لري ستاسو حیوانات د کوم حیوان زیات خوخي حیوانات یا حیوانات ګو یعنی څاروي کنه اونا ګو خوب شازن غوای خوخي ګو غوا غوا چې مې کوي وا بیا دا رو ګندګي زیات دره دیګه باشن غه هي هي چرګه ګوس منداز او دیګه شا تنه یو غوا ګرب دي ته خیر پروانه دره یم حق دره بو باید بگیم حق دارم مسئله اگده است بزرست هایی دارم
بس خوشاله اوسې تم به صاحب غټه اوسې لري چې مرسته راغله یا اوسې ریټ راکی ها چاچا مرې مامي باشي مننه آغاز موږ ملګری ده ها پويګه ما پويګه ما نه خو بس ورکه تاګه بس پامیر هندار قدرمندو قطن کو بیا هم ستړی مشه خرغلاس وټل والا سره ولاړ ما او وګ ګور چې خوراک پڅو ده او دکانداری پڅو ده سلام ستړی مشه خیر اوسې مانه بابا ولا کې سات دې هره راځي ده مننه مننه لدون کو ته مزام ورپې جنې خیر السلام علیکم سم په جوړ راځي ده خیر دې راځي ده خوشاله اوسې نوم دې څه ده؟ سمیع الله. سمیع الله تخلص څه ده؟ تخلص ارمان ارمانی. اوه سمیع الله ارمانی. د څه شي ذات ارمانی؟ هه؟ دا د ارمانی له وطن کې سول راشي. کنه؟ ها. دا مشرم ته ولاړ دی غلې ولاړ دی ته من کیمرې مخ نه پریوغه ته خبرې کې غلې شو راځم ته. ها. ها ارمانی صاحب. پس دې کې دغه ارمان څه ده؟ هه؟ بس په زړه کې مخاټ ارمان دا چې صحیح کاروبار روان کړو کار ما نشته دلته شاګرد دی مده سره ها نو شاګرد دی ورځ 100 روپۍ درکې یو سل دیر شو یو سل دیر دا وړي غټ شه دی زالیمه مزاره نه کیږي ورمانی نه دا کور ګار دی کنه ها ډیر مننه ژوند کې څنګه ژوند کې خوشاله کنه او الحمدلله خو خوشاله دی خوشاله نو چې خیر دا ور چې موږ پیژنې څومره کوم زحمت ولې ته موږ خیر موږ هم راشلې دا کې پاتې شو سیدا مکتب بیروس ته مرې سر نه ولا مکتب نه دی له لوسته ولا غریبې له واجب بس پر پاز یو لاشه کنه پاز دا تاسو موږ لري هم نه خاصه ډیره مننه مکتب دریم پور لوسته دی او دریم مکتب پور دی لوسته به دی ولې پریخو دا ولا بس دی وکړه مشکلات او پام دی صحیح او مطلب د کورنۍ مشر ته فکر کوم او بل خبر دا چې افغانستان خډیر خپل زیاده کنه خپل خپل ولایتونه لري افغانستان کې د کوم زیات ولایت په خیر یاره خسته ولایت چې دغه کونړ او نورستان د چخي منځري له کوم زمات کې به نه خونه شو خسته ولایت هم ده دي مرکه خیر ده به ورسته او کور د سیولې به ورسته من دې مرکه دې زړه شپه ورسته تاسو مرکه حاضر دې رمنه کوم ولایت دی فقيه زړه همدا ولایت نګر هار دی فقيه او نن د خوځه ته ګرمي ده څنګه ده فقيه بس خپل وطن دې کې ګرمي او کار شي هم دې خوخي کوم ولا سوالي دې ته فقيه ها کوم ولا سوالي دې ته فقيه دا شو شي خيوي ولا سوالي خيوي ولا سوالي دا تاسو هوټل دی کنه دا لکان بهر کې هوټل نه او تاسو هوټل کې ولاړ دی کنه تاسو داسې کار کوي ګورو ګورو مارکا تاسو سره کومه مدد ته راغلی نو تاسو ودا څنګه وایي دا چې تاسو هوټل تاسو ملکیت کې ولاړ دا بهر کې دا لکان لګیو به خراب لري مارکی مې تاسو بلګو ست تاسو پر صف پله مارکا وکړه زه خیر مونږ مرچ ټول نه دا لکان خپکیږي نو څه مشکل نه خپکیږي زه او ښه دا چې دغه تاسو په دې ځای کې کوم خوراکونه بخوي دال ماشي لوبیا ورغه واه لوبیا غاټه واه او لوبیا کړای پسو دی نه پر گزار به کی او ولې نه 1000 روپے دی 500 روپے ډوډۍ ور سره کنه او ها ډیر خم او بل خبر دا کنه چې بهر ته خو ځلونه کې چکر وه نه مړه خپل وطن ګل وطن ولا کې دا وطن کې تاغم و تاسو دې زموږ د ټکو یار نه پر خبر تاسو په دې پیو دا پیو زموږ دې نامو ته ډوډۍ درام ډوډۍ شروع ورته امر کې ته به زه سيد نو زه سيد ما سيد راګه چې د پزې پیغام زو ورکوم نو دا ته واده الله کوم پیغام نشته مشره نه پیغام نه لرو صلی الله رسول الله راول دغه زمو پیغام الله رسول پیغام غواړو بس امين امنیت توصول ولاد د کاروبار سیټ کې خلکو ته کار کار پیدا شي بس دا زسه خریب وختونه وته نو کوم به خبرونه پاتوراسو ځکه
دغه موټران هم لري خو خسته خسته موټران په افغانستان کې شته کنه موټران ورته وي ستا کوم عزت خو دی پرونر پرونر کورولا کورولا نه خوږی موټر سایکل خوږی سایکل کې کورولا یې کارش کې چرچې خوشحال کرونا پاتا ہو رسو کم یو مضمون کی جاتے نمبر اڑ لیا کم یو مضمون کی جاتے نمبر کمزوری ہو تو سب ہوئی تھی کمزوری ہو بس دا تکڑا ہو کانا دا اول وقت کی ڈیٹ تکڑا سا بس لیدن کو دا تم پرنگ ریکارڈ کو دا ہوٹل خانہ دا دا عمران شنوار دا مشبق اللہ سمیم دا سراج دین پجوا کی مودا ہی وادا می سنگا نا خوصا کیا گا یار تاس خدید بقر حسنا نا رکی وار د پامیر هنداري قدرمند خوګو دوستان منوالو د دکاندار ما سره ولاړیو مرکب ور سره غو شپ وسره ولګو سلام سلام وعليكم السلام هي قراري ده طبيعت خده اشاره وسګي نوم دې څه محمد ولي محمد ولي او محمد ولي مينوم د کوټه تارانوي خيوي ول سوالي تخلص تخلص يا رنا لارما لري تخلص خزان نه تخلص خزان تخلص خو مریض ددل تخلق مریض مریض راته وای نارشتانو مریض کیسه تخلص ویل تخلص بس روانم دای خیر هم تاثیر نشه اخر کی مریض زما خزان یو شه او مهربانی وکړه مرکز موږ سره داسې خلک گزاره کاوه خزان خو باچ ځان نو سم شرم جوړه او د کیمرا د سره مرکه ما شروع کړه تاسو خبر به ته کیسه ده خډیر مننه دکانداری څنګه خدا شکر الحمدلله خسته دکاندار زاسې ده و دې نه چې د خپل درو د انګل کاروبار څنګه ده خا دا شکر ده مالې گزاره ده روانه ده بس ټیم ده تیری بس په 100 روپیه سودا کوي بس برابر خد 3000 څلور زره کلا 10000 او ورځ ورځ راځي چې بيخي مزدوري نه کیږي او دا غا څو ورځې خو پاکستا دا کرایام نه پورا کوي باز دې څو ورځې راضي بو خپل کرایام نه باسي دکان دې خپل ده کنه په کرای نه په کرایام کرای نه ولې خپل نه لري ده دته دته په پاتې زکه کان دل دې دی جاي نا دا خو به خيزي په ځنه مم کله خونی کله خونی دلته دکان ده ما خو چې کوم دکان خو ما خو نه لیدا لا خاصه سیدا مننه خو انځه دروست نه نه ولا مکتب نه نه مې دی ول دې خو انځه ول مشکلات استون زوی نه کې درسیدګی نه ورته کې نه وو مشکلات خو نه پاکستان کې نه دا ویل هم دلته سراغلی دلته پات سم نه مشکل دی وجه نه پات فکر کوم مدرسه خو بدل وست نه ولا ما مدرسې هم نه دا ویل نه مکتب لوس نه مدرسه نه د کاستا ملک دې کزما ملک نه دا خو جای خو دې بل چا مو دکان دې ما دا ملک ستا دا کنه دا خلک دې مته پسې کې مون خلک زه دا څه خبر چې کم جنا دې راوست تا سره دا کنه تا تا سره نه دا مله کاسه ما سره نه څنګه دا غله خوا کې دی ولال دا سره نه تا سره وای تا اوس کله کې مرند کته او یا با کوای چې زاس دې کیمرا کې راس خو خيږي بیا کا اوري خلک مو ګوري خلک دنیا یعنی وزانو خیر وي مخابره زاس سیدا افغانستان خپل د تقریبا خپل خپل ولایتونو لري کوم ولایت زت خوخي خوس پکتیا پنشیر بامیان لغمان تا نه پختن را کړه والا کړه پختن هغه ما ما ته لګیا دا هغه او لا کو ما ته کول ښکاری نه زر بدا چې تا نه پختن وکړه بیا ته جواب ورکا کنه ورته ایما خپل کابل خوخیږي کابل خو تقریبا کابل کې بیا دغه ډیر خوخیږي دا خاکی جبار خاکی جبار ته خو متلې ما و زردالان پاکستان ته اوري کوم ولسوالي کوم ولسوالي ته خوخیږي ولسوالي کامیم خوخیږي زه کدام ولسوالي دا انداز درې نور او دال نه لکه سابو دال څو سابو دال کومال به کامی لکه څه
کامو کاموالو خوخیږي د مونږ نه خوخیږي تا شي خوخی د مونږ د مونږ خوراک د مار خوراک خوخیږي یو مې بدی نیسی اګی د خوخی ټول خوراکونه اګی یار چې چه پاخه یغه نه یو شینه مونږ مخناړو مارڅ کو مطلب د زو کې یو شی وی کنه ستاد خوخی ترکاری چې یار قدر ته ما د سې زنګړې چې نه وسه ولا سې او بس هغه خورم بانجان ډیر خوخی بانجان او بس بلانی او مستې په ورواړه سیدا پدی هوادونو کې کوم هوا زیات خوخی امریکا او لندن او اروپا کاناډا دې دکاندارې نه مخې څه کار کوم دې نه مخ کې مې د کابل کې د انګورو کار کوم ها کار دی ولې پرې خو هغه بس کی ګټه نه و بس دې دکاندارې کې ګټه داخله کار روزګار ال ته خراب اسل ز سیدا ورسته پیغام دې روستای پیغام می داد چې بای د افغانستان سی الله وران کا ګډ ورډ شو بس خلاص سی چې څنګه مونږ وځ الله پاک جوړ کی او طالبان ته خدای نورم برای ور کی چې بس طالب الله کامیاب کا الله دې بریالی کا او موټرم تیر شو موټر تیری گرا تیری گی په دې چې مونږ نورې وادونو تدا اوس د مازوی مریض دا پاکستان ته می بوله او دلته د سی ډاکټر نستا تعلیم ډیر ضرورت ته ضرورت باید مونږ لوستي ځوانانو لرو باید تعلیمونه وکړو مکتبونه پونتونونه مدارس داخلا شي او بس څوک به هوا یا پری دا دا خو دا هغه دا شوکی ده دا نه ورته شوکی ده اختیا وای ته ما مزاحمت نه کړو نه بیا دې مال تخپل دکان کې بده ودری دل یو مال ته بده هغه ور کړو نه بعد خبر خو دې نه دا کړی خو هغه پښتنه مانه وګی ته به کړه پر او ورځي خبره ایسته په دوسیه کې چې زوق دې کاری سي زوق او خپل مال ته خپل دکان کې ولاړ وکړ دی درغلی دکان دا یو درونه زه دا غټه خېر دې راکشه دا عمران شنواره مشفق سمیم زلمه زل ټول یو خلک په شي غت مزه غت په صاحب ولي ملګرو د مستری خانی تراغرو دا ملګری د موټرسایکل او بایسکلونو مستری دی د هوادوار خدمت کې مرکب وسر سلام ستړي مشي وعليكم السلام ورو رخي جوړې په خیر راغله ډیر مننه ځان مولودین کو ته پیژنې نو می مخ نو می خان ګل او د دې زیو سیدون کې والا کلم می محسن خان ګل می نو نه جلو می خان ګل ځان خبره واګه نه پات دی وای جاره من مبارکال ته سلام د خوښ خان ګل نه یو خو کامران خو دې کنه نو می محسن دی ولی خان ګل خان ګل نه می غل جوړې نو می غلطه ای اور لار سکند کیمرا لګې در خیر د مرکب کو تاسو شو کوي لار شمه کیسه اوسه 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 دا پرونی دکان نه تم بخه ودی ریګ اورګه خو ازا وکاس وخت خلک مبا زام وای سیدا ډیر مننه دکانداری څنګه د کاروبار دی خدای الحمدلله دکاندار واله ک دکاندار ته کو زېما ته ته ما دکاندار نه خبرې خدا کو خراب ده ته لګې الحمدلله خدا هغه من تا په زمره کې کن بس نه څنګه مرکه کې پختنه مان کې مرکه دی دا کې هغه چې دا لګ دغه د خوري شوی د جواب په زور دا ورځ 100 روپے تاسو مطلب برابر ونه شو ورځ بس 300 برابر او 300 روپے نه 500 نه به 300 یا 500 نه 500 کیږي نه 300 روپے نه مطلب خبر خیر پروانه کې کله کمې زیات په مکتب د اکشن دی لوستي بس مړ مکتب مخ کې لوستل خو سي والا ګلوستي مې ده یار اوس مې پرېخه ده اوس مې مخ کې خو مې لوستي وګره خمایک مخ کې دی لوستي نه وسی لوست نه مخ کې مې لوستي اوس مې پرېخه خم حسین جان مکتب دی ولی پرېخو ده سلام علیکم را بس دا به تخته وو ایسه مغرور والا ګوزاره کا وسنګ چللې ته ما د کول نه خبرې ولې می پرېخه ما جواب ورکوم دا مکتب نه تخته دو ته ما سره وی ته تخته دلې ما نو کنه و دا سره مکتب کې خو کنه نو مکتب کې خو څوک دی خو دې خبر بس ما دا خبره پاسا بول مو کې دا سم ملګری دا وشړه نه پرې ولاړ ونور دا غن کوي ما کا وکړ یار څوک پاسا خاص ډیر مننه دار ته وای چې پزړه کې دی غټ ارمان څه دی غټ ارمان یې دا دی چې بس لاړ شي امریکا ته کو زماره غټ ارمان ستاره ما نه بختنه کې ګټه نه کوي ها زماره ارمان انده د چند کلار مصر خانه کې مستر والا ګټ ارمان نه غټ ارمان نه د افغانستان نه غټ غټ افغانستان څنګه ارمان دا مصر ته وب دي ارمان دی اوس ارمان څه ارمان می دا دی ورو چې وطن جوړ شي د مون وطن کې امنیت راشي پوي شي الحمدلله بيخي امنیت راغلی والا ګټ چې په خپل دیوام کنه څنګه چلل
نو اوس هم نه تراغره کنه نور هم نه سره کم غاړي نه استه هم نه غواړو چې زمو به کارونه خو چې زمو کاروبار خه آینده هم خه نور نه دي خو له ګډو بولاړي نه دي نه نور خو کار کوم ما نه خبري ته بس پدا بول مګ والا ګرمي ده کنه ها په پاکستان کې د کوم ولایت زیات خو چې دا چکر ورته وای امریکا نارسته هلمند یار په افغانستان کې امریکا کومه ده امریکا لري افغانستان بلر نه خو دا کنه ما لاس ونی ساخله دا وام دی پیر لاو کنه وام دا والا کنه ورته غلې ودرې کوي کنه وځه دکان نه مو خلک مو پاز دا و ګرمي دا ټوله ما خولې روان ما ها کورا جو پونګرا کې دغه ډیر خخيږي دغه کوم دکان کې چې ووسی نه ولې مې دا خخيږي زم چې قابل کې لاس یو شي لګیدل دغه لشه برته سره کوم زمات کې پری دا یار تا سره کوم خلک ووسی مې دکان زمره کوم ولې ولې ګمې پادا دا زم خپل له دا موټرسایکل کوم موټرسایکل دی کې 70 موټرسایکل چې دی هغه خدي څه کچ هغه جاپان سره والا که 70 خنه دی 70 ولې په کومه خبره خدي دی کې هونډا خې چې بګر دی هیڅ مصرف نه کوي دکان نه وځي صحیح پرې چې ولاړې دا په لمن دومره تاسو مطلب خیال ساتي بیا تاسو نه پرې دی یار خاصه صحیح ده نو مننه موټرسایکل کوم موټرسایکل ذات کوي د شي مطلب خمنډ وله هونډا کوم دی هغه کوي والا کا چافیه په سټک راګه دا بلان ولا کوسن وشه کنا والا کا سټک راګه سم شه کنا بلان په پادا بول کې صبر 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 ته مستری کو دې مستری دې هم جونډا دې چې پامیر خري نو که ته مستری ما ته پته دا چې تا ته بچی پته دا په دې باندې پته چې پامیر خري ریز نه یان والا کدا چې پته وګه وسه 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 ګم باندې خله خله دې باندې وسه والا څنګه وته ګم ما نه پته بول کې پالوانا صبر بول کې کنه صبر دا خیر اوري کمره پس نو غسرا کړې یو هو ګرمي دا یو دا خلک چټي پچټي پازاب جدا خره پلان کې زم چونډا خره دا پانی کې کې خره اوسله لاره ته کته دکاندار په اوسله وکي د عمران شنوار نیمه مش په خلاص سم نه دوار زم ملګری دي سیدا فقط تا اوسله معلومونه خپنه شو نه نه ولې بخپګي هر وخت راتلې شي ناري کا اوسله کنه دکان دي خرابې نه اوسله خو کو چې لاس کنځل فلګ وکي موږ درا خبر نه کورو بس ډیر وخت ټک ټک لاس کورو نه تاسو خپنه شو ورولې دې په ټک سر را لوه د پامیر هنداري قدرمند خغول دونکو پدې تم چې نننه پرنګ مو د خوخ وړ ګرځیدل اوس خړې شاګردان شاګردان دې ماش نه اوس لاو کې خاچي کار خلاص نو د بشدو مربوط بلنغره او زنه نور ساو کې متاس ته تاسو تم پرنګ ریکارډ کله پته په اکثره دکانونو کنه دکاندارانو و چرل کنه او دا وسو غره تا خره روز دې دونه خص بګ دی ور کنه ماشا الله عمران شنوار مشفق سمیم زاني خلک او ولاد اجر در بالکل پژواک صاحب تاسو ته مال نو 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 ټول لیدونکو نه ډیره مننه تاسو نه مننه مشفق سمیم صاحب نه مننه د کیمرې په برخه کې زایل صاحب نه ډیره ډیره مننه درو درنو لیدونکو زمنګ دغه ټوله هڅه او کوشش په دې خاطر ده چې تاسو په شونډو باندې مسکار شي او تاسو یو څو شی به په خوخی باندې تیرې پښتو کې ته وخندور ده زه سیدا سمیم صاحب ته نه مننه او سګردم روزلی دی خان نه نو ډیره مننه خیر وي تاسو نه کوم وروته خدای دې من کارم نه ډیره نو دنکو خدای په امان دی خاله افغانستان مهاله غلط